این بیرق های امارت و خلافت و حزب اسلامی، ما خواهان یک دولت اسلامی هستیم که از جمهوری خسته شدیم، از جمهوری خسته شدیم، از جمهوری خسته شدیم. ما خلافت اسلامی میخواهیم، ما خلافت عادلانه میخواهیم، ما نظام اسلامی میخواهیم. برادران عزیز، با شعار بسیار عمیق و جدی و با آواز بسیار رسا و قشنگ چند نعره تکبیر میگویم، شما جواب این را بدهید. نعره تکبیر، الله تکبیر، الله تکبیر، الله تکبیر، دین مقدس اسلام و خلافت. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. بله، دا اچین یا زابل نه ده، بلکې ننګرهار او د ننګرهار پوهنتون ده. د ننګرهار پوهنتون محصلینو د طالبانو، حزب اسلامي او داعش ډلې د بیرغونو په پورته کولو سره لاریون کړی وو، او دوی د خلافت اسلامي د رامنځته کېدو شعارونه ورکول. سلام، وخت په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرون لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دغه موضوع د بحث لپاره سره میلمانه دي. په استودیو کې د پوهنې وزارت پخوانی معین ښاغلی محمد صدیق پتمن، د سیاسي چارو کارپوهان هریو قاضي محمد حسن اقیار او ډاکټر عبدالله فیضی، او همدارنګه د ننګرهار پوهنتون مشر یا رئیس ښاغلی ببرک میاخیل صاحب د سکایپ له لارې نه موږ سره وصل دی. ټول څېړمه شي بس په خیر راغلی میاخیل صاحب. په پیل کې تاسو سره ځمه، کېدای شي راته ووایاست چې لامل څه و چې د ننګرهار پوهنتون محصلینو په داسې یو لاریون باندې لاس پورې کړ چې د داعش بیرقونه پورته شول او د اسلامي خلافت غوښتنه یې پکې کوله؟ په ننګرهار پوهنتون کې داسې نه ده ګوندې چې ټول محصلین مظاهرې کوي، لاریونونه کوي، بلکې دا محدود شمیر خلک دي. د دوی خو ظاهرا غوښتنه د بدلې عشې یا د لیلیې وه، چې دوی ته ما قناعت هم ورکړی وو، او بالاخره دوی ما سره دا قناعت هم کړی وو چې دوی به ما وخت ورکړی وو چې زه تاسو ته ټول مشکلات حلوم. دا وه چې یو څه موده وړاندې، هغه وخت چې زه پوهنتون ریاست ته نه وم راغلی، دوه ځلې د ننګرهار پوهنتون پیسې ورکې شوې وې. زمونږ هڅه دا وه چې دوی یو سیستم ته وغورځو، او د یو سیستم کابل بانک د سیستم له لارې دا پیسې دوی ته حواله شي. خو دا لږ وخت غوښتو. دوی د دغې موقع نه په استفاده سره چې د دوی شاته هر څوک تخریبي لاسونه دي، هر څوک دي، د موقع نه په استفاده سره دوی دغسې یو عمل ترسره که. بیا هغه مهال چې دوی مظاهره پیلوله، تر دغه وخته پورې زما دوی سره خبرې روانې وي. بالاخره دوی په یو دمي ډول باندې یو هجوم راوړ، او دوی سره کوتکې په لاس کې، او دوی د کوشش دا وکړه چې بیرون د دغه نه ووزي. په دې وخت کې امنیتي ځواکونه هم وو، ملي امنیت، پولیس، دا ټول په ساحه کې وو. وړاندې دوی خبر شوي وو زموږ لخوا چې داسې مظاهره کېږي، لاریون کېږي. مګر متاسفانه زه په دې باندې خفه یمه چې د پولیسو لخوا هغسې مخه چې باید د دوی نیول شوی مخې ونه نیول شوه. دوی دا کوشش کوله چې نور محصلین په زور د ځانه سره یو ځای کړي. موږ دا هڅه کوله چې نور محصلین په ټولګیو کې وساتو. په هماغه ورځ هم زمونږ درسونه او جریان لره په بېلابېلو پوهنځیو کې دا محدود شمیر خلک وو، مګر نور محصلین یې په زور ځان سره یو ځای کول. او په دې ځای کې زه باید دا ووایم چې پولیسو د دوی سمه مخه ونه نیوله، او هغوی البته دا هڅه کوله چې په تشنج بدله نه شي، په تاوتریخوالي بدله نه شي، نو دوی دغسې یو عمل وکړه. بله، تاسو اشاره وکړه میاخیل صاحب چې یو محدود شمیر کسان دي، کېدای شي ووایاست دا محدود شمیر کسان څوک دي؟ آیا پیژندل شوي دي؟ بله، دا خو څوک چې په مظاهره کې وو، په لاریون کې وو، دا خو پیژندل کېږي چې د ننګرهار پوهنتون محصلین دي. خو زه تاسو ته یوه خبره دا کوم چې موږ د لوایحو او د مقرراتو پلي کوونکي وو، او زه په یو عزم د ننګرهار پوهنتون ته راغلی یم. انشاءالله زه به خپل لوایح او مقررات عملي کوم، هغه چې زما په صلاحیت کې دي، هغه چې زما د قلم په صلاحیت دي. ولې هغه چې په نورو ارګانونو پورې اړه لري، باید نور ارګانونه په دې برخه کې لاس په کار شي. ما په پرون او وړاندې هم امنیتي ځواکونو ته دا ویلي چې تاسو خپل مسؤلیت ترسره کوئ، زه به خپل مسؤلیت ترسره کوم. یعنی په دغه لاریون کې چې د خلافت اسلامي غوښتنه کېده، شعارونه ورکول کېده، او اته په ویډیو کې لیدل کېده چې د افغانستان ملي بیرغ شکول کېږي او په ځای نور بیرغونه پورته کېږي، اگر چې ویل کېږي چې دا کوم جرم نه دی چې په توره ټوټه کې کلمه ولیکل شي، په سپینه ټوټه کې کلمې شریف ولیکل شي،
اما کله چې خلافت اسلامی اوس واضح ده چې دولت اسلامی یعنی داعش او په هماغه ورځ باندې داعش په ولایت کې و کسان نه سرونه پرې کوي او دلته سرونه باندې هماغه سي ټوټې لیکل کیږي او دا شوارونه ورکول کیږي. دا په خپله د اساسي قانون خلاف هغه لاریو نه و چې ترسره شو. دا خو درسته خبره ده، دا خلاف لاریون دی، ځکه لاریون چې څوک کوي وړاندې باید پولیسو او امنیتي ځواکونو ته خبر ورکړي، دوی هغسې څلیر ساعته وړاندې خبر هم نه دی ورکړی، مګر کله چې موږ اطلاع ترلاسه کړي بیا موږ امنیتي ځواکونو ته خبر ورکړی دی. د دې نه وړاندې امنیتي ځواکونه راغلي وو، ما سره ناست وو، بیا موږ دوی ته ویلي چې نور تاسو د دوی مخنیوی وکړئ. موږ چې کومه هڅه کړې ده، موږ په بېلابېلو پوهنځیو کې خپل نور زده کوونکي ساتلي دي چې هغوی د دوی سره یو ځای نه شي. زموږ وسه هم دومره وه، اما دا چې پولیسو باید په دوی مخنیوی کړی وی. البته هغوی به دا فکر و چې په تاوتریخوالي بدله نه شي، هغوی به دا نظر و، خو په مقابل کې دغسې یو عمل وشو. خو دا د ټولو محصلینو نظر نه دی. د ننګرهار پوهنتون 98% محصلین په دې خفه دي. دوی بیا بیا راځي، موږ نه دا غوښتنه کوي چې موږ د دغو محصلینو په مقابل کې یو بل لاریون وباسو، مګر موږ نه غواړو چې دغسې تشنجات رامنځته شي، تاوتریخوالي رامنځته شي. زمن په صلاحیت کې چې څه دي، هغه د قوانینو او د مقررو او د لوایحو عملي کول دي. انشاءالله موږ به خپله لوایح عملي کو، او هغه چې په نورو ارګانونو پورې اړه لري هغوی باید خپل اقدام وکړي. بله میاخیل صاحب، مخکې د خپرونې نه ما د ننګرهار پوهنتون یو شمېر استادانو او محصلینو سره خبرې وکړې، تر څو ډېر جزئیات والمه چې څنګه دا لاریون رامنځته شو یا دا لاریون کوونکي څوک وو. اکثر راته دا ویلي چې اکثر دغو کسانو چې دا ډول بیرغونه پورته کول کړي یا شوارونه ورکول، دوی ویلي چې د نور ولایاتو څخه دي او د ننګرهار ډیر کم محصلین پکې وو چې پخپله د ننګرهار وي، او دوی ویلي چې ننګرهار یو کادري پوهنتون چې همیشه کادرونه فارغ کړي دي او دا کسان غواړي چې د دې پوهنتون نوم بد کړي. آیا واقعا په همدې شکل باندې دی که څنګه؟ دا واقعیت دی. د ننګرهار په پوهنتون کې زیاتره د نورو ولایتونو محصلین دي، او هغوی د څو کلونو را په دې خوا کله چې مظاهره کیږي یا لاریون کیږي په سر کې د بل ولایت خلک رواني، نو زیاتره مشکلات موږ ته نورو ولایتونو جوړ کړي دي. هغه مهال چې زه د ننګرهار پوهنتون ته راتلم، ما په خپله طرحه کې هم چې وزارت ته مې سپارلې وه او د لاریونونو د مخنیوي په برخه کې مې پکې یادونه کړې وه، هم دې خبرې ته ما اشاره کړې وه، دې ټکي ته مې اشاره کړې وه. دا واقعیت دی، مګر یو نیم به ورسره ننګرهارۍ هم وي خو په زیاته برخه کې نه دي. ما مخکې هم تاسو ته وویل چې زیاتره محصلین نه غواړي دغه حالت، هغوی همدا اوس هم نن د بېلابېلو هغو سره ادارو سره هغوی دا تماسونه نیولي وو، او هغوی سره دغه اندېښنه ده چې د ننګرهار پوهنتون تصویر چې دی دا یو محدود شمېر خلکو خراب کړی دی. ما وړاندې نه هم وزارت سره دا خبرې کړي دي، او دا مې غوښتنه کړې ده چې کوم لوایح او مقررات دي زه به یې عملي کوم، تاسو به مې تر شا ودرېږئ. ما پرون د ننګرهار والي صاحب ته هم دا خبره کړې ده چې موږ چې کوم لوایح او مقررات پلي کوو او همدا اوس هم موږ ځینې اقدامات کړي دي، نو تاسو به زموږ تر شا ودرېږئ، امنیتي ځواکونه به تر شا ودرېږي. زموږ د استاد سره یا د پوهنتون د رئیس سره یو قلم دی، نور ځواک موږ سره نشته دی که اوس څوک ووایي چې د دې مخنیوی به د ننګرهار پوهنتون رئیس کړی وی. موږ خپله هڅه کړې ده، اما په داسې شکل باندې چې د 3400 کسانو چې کوتکی په لاس کې بیرغونه ورسره یې په تش لاس د هغې مقابله سخته ده، نو امنیتي ارګانونو نه زموږ هیله دا ده چې موږ به خپل کار کوو، دوی دې خپل کار کوي. یعنې په ټوله کې میاخیل صاحب، تاسو غواړئ ووایاست چې دغه مظاهره چې ترسره شوې ده امنیتي ادارو لکه څنګه چې د دوی مسؤلیت و چې خبر هم نو ورکړل شوی د لاریون دپاره او د قانون مطابق لاریون هم نو، دوی خپله وظیفه سرته نه ده رسول، یعنی اقدام نه دی کړی؟ وروسته پوښتنه په توګه باندې غواړم پوښتنه وکړم چې اوس امنیتي ادارې تاسو سره په تماس کې دي دغه کسانو په پیژندلو کې، یا دوی څخه د څېړنو لپاره چې دوی د احساساتو له مخې دا کار کړی دی که واقعا تر شا یې ډلې دي، شبکې دي، که څنګه؟ بله، د دې نه وروسته بیا بیا ما د ملي امنیت همدارنګه د پولیسو د ادارې سره همدارنګه د ولایتي ادارې سره اړیکې نیولې دي. هغوی هم په دې موضوع باندې کار کوي، موږ هم په دې موضوع باندې کار کوو، ولایت وزارت هم زموږ په جریان کې دی.
د دې موضوع نه خبره نه یو، په دې باندې کار کوو. دا چې زیات کار باید په دې برخه کې د ملي امنیت اداره وکړي، هغوی هم موږ ته دا ژمنه راکړې ده چې دوی به په دې برخه کې خپل کار کوي، او تر کومه ځایه چې په موږ پورې اړه لري موږ به خپل کار کوو. ډیره مننه کوم ستاسو نه. د ننګرهار پوهنتون رئیس ښاغلی ببرک میاخیل چې د سکایپ له لارې نه وصلو، او په ننګرهار پوهنتون کې د یو شمېر محصلینو لخوا د لاریون په نوم د داعش ډلې د بیرغونو پورته کولو او همدارنګه شعارونو ورکولو په اړه یې له موږ سره مرکه درلوده. نور بحث راځو. البته یادونه کوم لکه څنګه چې میاخیل صاحب اشاره وکړه چې لاریون شوی و، د قانون مطابق نو خبر نو ورکړل شوی، او د امنیتي ادارو دنده و چې د دغه لاریون مخه ونیسي او د دغه شعارونو، خو دوی په ځای باندې اقدام نه دی کړی. موږ هم هڅه وکړه چې د ننګرهار امنیت قومندان د سکایپ لارې نه او یا هم په سټوډیو کې له ځان سره ولرو، خو دوی ویل چې د شپې ناوخت یعنی په دغه ټایم کې دوی میټینګ لري، نو حاضر نه شول خپرونې ته. همدارنګه د والي په اړه باندې د ننګرهار د والي ویان سره مو تماس ونیو چې ښاغلی عبدالزی اوس ویل کېږي چې د دفتر رئیس هم ټاکل شوی دی. زموږ همکارانو ورسره څلور بجې اړیکه نیولې ده چې والي صاحب سره خبرې وکړي، که په دې اړه باندې جزئیات ورکړي چې څنګه لاریون شوی او څنګه مخه نه دي نیول شوی، یا د دوی راتلونکي پلانونه څه دي. ښاغلی عبدالزی ورته ویلي وو چې زه د باندې یم او په لس دقو کې د والي دفتر ته رسېږم. اوس د شپې اوولس بجې دي. عبدالزی صاحب تر اوسه پورې د والي دفتر ته فکر کوم نه دی رسېدلی، او ټلیفونونه یې هم بیا ځواب نه کړل. پتمن صاحب تاسو سره زما څه فکر کوئ، ننګرهار هغه پوهنتون چې قدري پوهنتون یعنی د کابل نه وروسته دویم پوهنتون ګڼل کېدی، نن په داسې وضعیت کې وي، اصلي لامل یې په څه کې ویني چې ولې داسې یو حالت ته راغی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترام دوستانو ته او تاسو ته. لکه څنګه چې تاسو ویلې، د ننګرهار پوهنتون د تاسیس له لحاظه او د علمیت له لحاظه په افغانستان کې او د سابقې له لحاظه دویم پوهنتون، او په سلګونو کادرونه ټولنې ته تقدیم کړي دي. ولې له بده مرغه د ننګرهار پوهنتون په دا وروستیو دیارلسو کلونو کې چې بیرته ښوونه او روزنه شروع شوې ده په نوي سیستم سره، د دغسې دسیسو ښکار و او دی. زه باید دلته ووایم چې د ننګرهاریانو سره په دې تیرو څوارلسو کلونو کې ډیر بد سلوک د مرکزي حکومت خواره شوی دی. همیشه بې کفایته څیرې په دوی باندې تحمیل شوی دي، او د ننګرهار د فرهنګي مزاج سره مطابق دوی ته مامورین نه دي لیږل شوي. ننګرهار په حقیقت کې په افغانستان کې د ټولې پوهنې پلار دی، او ننګرهاریانو چې بستره به تر شا وه په وچه ډوډۍ او په یوه جوړه جامو کې د دې ملت بچو ته د افغانستان په ګوټ ګوټ کې درس ورکړی دی. ننګرهاریان د ټول افغانستان معلمین دي، او ټول افغانستان کې پوهه خوره کړې ده. مګر نن ننګرهاریان دغومره د سیستم نه وتلي دي، او دغومره په سپک نظر ورته کتل کېږي چې په هیڅ حکومت کې ورته نه کتل شوي. هغه مطالعه چې زه لرم، د داود خان کودتا په حقیقت کې په ننګرهاریانو کودتا وه. د داود خان په کودتا کې چې ننګرهاریان یا مشرقیوال له سیستم نه وتلي دي، بېرته بیا مشرقیوال سیستم ته نه دي راغلي. هغه مشرقیوال چې هغوی هغه خپل فرهنګي رسالت د افغانستان د خلکو او د ننګرهار په مقابل کې سرته ورسوي. زه په دې مظاهره کې د تنها محصلین مقصر نه ګڼم. زه په ډېر تاسف د دې اکثره استادان زه پیژنم. دا تحریک او دا منشأ اصلا په دې کې ورسره استادان شریک دي، په ډېر تاسف باید ووایم. او په اکثره انتحاري حملو کې د ننګرهار د پوهنتون شاګردان نیول شوي، دا اوس نه، په لغمان کې د لغمان والي وخت کې ما د راپور راکړ، درې کسان دوی په لغمان په ولایت کې نیولي وو چې هغه انتحاري حمله کوله. هغه د ننګرهار پوهنتون محصلین پتمن صاحب، ځینې کسانو چې د حزب اسلامي پورې اړوند استادان ننګرهار پوهنتون کې، هغوی په جرات افتخار سره ویل چې دوی د حزب اسلامي غړي وو، غړي دي. اما فکر کوي چې اوس داسې استادان به وي چې د داعش ډلې په حمایت باندې محصلین وهڅوي؟ عملا تاسو ولیدل وایي چې موږ د جمهوریت نه ستړي شوي یو، موږ خلافت غواړو. مظاهره د هر چا حق ده، او خصوصا پوهنتونونه چې د سیاسي فعالیتونو مراکز په خام په افغانستان کې د قانون مطابق، د قانون مطابق او د افغانستان د ملي ګټو مطابق او د افغانستان کې د اوسنیو ارزښتونو مطابق، هغه ارزښتونه چې موږ د هغې لپاره مبارزه کوو. زما هیله د استادانو نه دا ده چې په خپل سیاست باندې د سره کتنه وکړي. زه داسې استادان پیژنم چې هغوی په افغانستان کې د دغه عصري ژوندانه او د مخلوصۍ بنسټ ایښودونکي وو، مګر نن دغسې تحرکاتو ته دوی لمن وهي. زه په نامه پیژنم.
کلی پیژنم، قریه پیژنم، کور پیژنم. زه ترینه هیله کوم احترامانه چې دغه اکاډمیک ماحول سیاسي نه کی، ننګراریان پرېږدي چې بېرته هماغه فرهنګ پال شي، هماغه د پوهنې مرکز شي او هماغه د سیالۍ مرکز شي. ټول افغانستان په ننګرهار باندې ویاړ کوو، دا ځکه ویاړ کوو چې دا نیم کابلیان به په ژمي کې په ننګرهار کې دوی دې اوس وګوري چې دی دغه ننګرهار چې و د کابل او دا د جلال آباد ښار خصوصا د کابلیانو او د ننګرهاریانو ګډ مرکز و. یعنی ګډ ژوند سره کوو او اوس هم د دغه ګډ ژوند لپاره باید زمینه برابره شي. زه بیا هم هیله کوم د پوهنتون د رهبرۍ نه چې دا کار په سوال نه کیږي. ستاسو سره ویډیو موجود ده، ستاسو سره محرکین موجود دي. خپل محاصلین ونازوئ مګر قانون پرې تطبیق کړئ. دلته د بدل عاشي خبره نه ده، په ټول افغانستان کې محاصلین دغومره محاصلینو ته چې دا اوس په افغانستان کې جذبېږي او په دغه نفوس ته هیڅوک دولتي تعلیم نشي ورکولی تر څو چې د افغانستان تعلیمي نظام اصلاح نشي او خصوصي سکتور پکې شامل نشي. هر څوک چې د دې وعده ورکوي او هر څوک چې د دې ژمنه ورکوي چې په حکومتي سکتور دا تعلیم سرته رسولی شي، دا وعده ناکامه ده او دا سرته نه رسیږي. موږ باید کورنۍ باید په دې کې سرمایه ګذاري وکړي او کورنۍ باید د خپلو بچیانو په روزنه کې برخه واخلي. دا پیټې ټول حکومت ته په شا کول د دې معنی لري چې موږ به هیڅ وخت با کیفیته ښوونه او روزنه ونه لرو. دا اول ځل د مظاهرې نه دی، په کراتو کراتو د ننګرهار لاره بنده شوې ده، په کراتو کراتو په د خلکو مزاحمت شوی دی او دا زه آخري ځل نه دی. داسې نورې مظاهرې به هم دوی کوي، دا به ځکه کوي چې هلته اوس دوی د تمویل دپاره او د دوی د لمسونې دپاره هلته مراکز موجود دي او په دې کې زموږ چارواکي مستقیما ونډه لري. زه دا خبره ځکه په منظور محلي چارواکي دي محلي چارواکي د محلي چارواکو بې کفایتي او د مرکزي چارواکو عدم توجه د دې باعث شوی دی چې ننګرهار اوسني حالت ته ورسیږي. البته زه دا وایم چې کله چې زه محلي چارواکی وایم زما هدف د پوهنتون رئیس نه دی. د پوهنتون رئیس ډیر تازه راغلی دی او دا په دې کې دغه نه لري، کمریشه نه لري چې دی دغه وکړي. زه ما د محلي چارواکو نه په دې دیارلس څوارلسو کالو کې هغوی چې په ننګرهار باندې حکومت کوي، هغوی چې د ننګرهار په شارګونو باندې سپاره دي او هره ورځ زموږ وینې زبیخي او هر ورځ زمونږ په وینو باندې چاغیږي او هر ورځ زمونږ په وینو باندې ژوند کوي، زه هغه چارواکی وایم. زه هغه چارواکی وایم چې په اداره کې ته نه هیڅ باسواده رئیس نشي مقرریدی. زه هغه چارواکی وایم او مرکزی حکومت تسلیم دی او په خپله د ننګرهار په دغه بې عزتۍ کې د مرکزی حکومت د کرزي صاحب د وخت نه نیولې تر اشرف غني تر وخته پورې ټول شریک دی. د ننګرهاریو ته په سپکه سترګه ګوري او دغه مظاهره ټول مشرقي او ننګرهار ته سپکاوی. یو بله مسله چې ښاغلي میاخیل ورته اشاره وکړه چې دا مظاهره چې ترسره شوی وو قانون مطابق نه و، څلېرویشت ساعته مخکې امنیتي ادارو ته خبر نه و ورکړل شوی او د قانون مطابق مظاهره نه و، ځکه تاسو اشاره وکړه یادونه وکړه چې ملي منافع په مظاهره کې یا سره کرخې باید په نظر کې ونیول شي. د امنیتي ادارو اقدام نه کول په څه معنا بولئ؟ میاخیل صاحب ویل چې شاید دوی دې فکر کوو چې دا تاوتریخوالي ته وانه وړي، ځکه مداخله ونه شو. که څنګه ګوره، یو سړی د قانون تطبیق هیڅ وخت تاوتریخوالي ته نه وړي. په حقیقت کې د میاخیل صاحب د وینا مطابق دغه محاصلین نور محاصلین ګیروګان نیولي دي، ویل چې په زور یې غوښتل چې ځان سره، ځکه چې ته د یو څوک د ګیروګانۍ نه خلاصې. دا خو ستا وظیفه ده قانوني لحاظ باندې چې ته باید دغه محاصلین چې ګیروګانې دي دغه محاصلین د ګیروګانۍ نه خلاص کړي. هغه د سړک په سر ناست دی، ستا مقدساتو ته، ستا قانون ته، ستا ارادې ته چې ته د ملکت د باندې توهین کوي او ته ورته خړې خړې ګوري. دا چارواکي چې دي دا بزدله او ډارن چارواکي دي، د دوی خولې ډکې دي او دوی دغه کسانو ته لکه څنګه چې میاخیل صاحب وویل چې دوه ځل دوی د دې پیسې پټي کړي دي، دو ځل دا پیسې ورکې شوې. دا سوال اوس زما په همدې کې د پتمن صاحب چې نه امنیتي ادارې هغه پیسې چې لیږدول کېږي تر پوهنتونه پورې، یعنی ننګرهار مرکز نه تر پوهنتونه پورې نه هغه ساتلی شي او نه هم دلته چې مظاهره کېږي د افغانستان د اساسي قانون په ضد یا د داسې ډلې په ضد پاتې چې په هماغه ورځ باندې په بل ولایت کې اووه کسان نه سرونه پرې کوي او دوی اقدام نه کوي، دا په څه معنا ده؟ ګوره، د دې سره چې چارواکي شریک نه یو خصوصا امنیتي چارواکي، اول څنګه دا پیسې تاسو پوهېږي چې په امن ساحه کې ورک د سړک د سر نه وړل شي چې پولیس ورسره شریک نه، دا پیسې څنګه وړي؟ پولیس ورسره په دې کې شریک دي، د دې پیسو په غلا کې ورسره شریک دي او د ننګرهار چارواکي ورسره شریک دي. دوی ورسره شریک دي د هر چا په وخت کې چې دا قضیه شوې ده، اوله درجه چارواکي ورسره شته. همدا اوس مظاهره کیږي،
رئیس د پانتون په دفترونو باندې ګرځي. ولې رئیس د پانتون په دفترونو باندې ګرځي؟ په پانتون کې باید د چارواکو جلسه جوړه شي، د پانتون وضعه باید وڅېړل شي. اول دا دی چې مرکزي چارواکو مداخله زه په دې باندې منم، دلته یو څارنوالو نیم لیونی نیم پال لاړو او په ننګرهار کې لوحه کوزه کړه اسلامي پانتون یې پرې ولیکه. اسلامي پانتون خپله مقررات لري، په ټوله دنیا کې اسلامي پوهنتونونه شته دي، مګر هغه مقررات لري چې کوم پوهنتون ته اسلامي پوهنتون ویل کېږي. ته په خپل سر لوحه کوزه د ننګرهار پوهنتون ته لیکې اسلامي پوهنتون د کومې اجازې په اساس؟ خو دغه مرکزي چارواکي دي چې په خپل وخت کې په ننګرهار کې غیر قانوني مداخلې کړي دي، هلته ضرر رسولی دی سیستم ته، له دې په ځای چې سیستم پلی کړي، د دې په ځای چې قانون پلی کړي، محصلینو ته یو روشنایي ورکړي. زه هغه استادان چې هغوی د وطن ته متعهد دي، زه د هیڅ حزب چې هغه په افغانستان کې راجستر وي د هغوی د سیاسي فعالیت ملاتړ کومه، زه د حزبونو طرفدار یمه. اما دغسې تشنج چې هغه د افغانستان خلک د مرګ کومې ته به یو اکاډمیک مؤسسه په داسې سیاسي فعالیتونو باندې اړی چې هلته د علم بنیاد وباسي، دا د ننګرهاریانو بدنامي ده. او دا بدنامي دا څو کاله کېږي چې ننګرهار پوهنتون ته متوجه ده. محلي چارواکو او مرکزي چارواکو دواړه د دې بدنامزما هیله دا ده، بیا هم تکرارو چې هغه استادان بله چې په دې خبره کې شریک نه دي، باید خپل موقف واضح کړي او محصلین تنویر کړي. مننه کوم. میاخیل صاحب تر اوسه پورې په لین کې دی او میاخیل صاحب نه غواړم پوښتنه وکړم چې پتمن صاحب اشاره وکړه چې په دې کار کې کیدای شي اتمن ځینې استادان چې پتمن صاحب ویل حتی نمونه او کلی کورې ماته معلوم دی لاس لري او محصلین تشویقوي دغسې اعمالو لپاره. بلې، د پتمن صاحب خبره خو په خپل ځای زه داسې نه ردوم، خو زه دا وایم موږ به هم خپله مطالعه کوو. دا خو پتمن صاحب هم اشاره وکړه، زه نوی راغلی یم، زه به دلته خپله مطالعه کوم. ما پرون د ننګرهار والي او امنیتي چارواکو ته دا خبره کړې ده چې که چیرته تاسو کوم ثبوتونه لرئ د پوهنتون په استادانو باندې، هغه ثبوتونه زما مخې ته کېدئ. زه د قانون او د لوایحو مطابق د هغوی سره عمل کوم، خو نور تر هغې اخوا ته چې په تاسو پورې اړه لري اقدام وکړي. زه د هر هغه قانوني اقدام چې د حکومت یې کوي مخالف نه، د قانون په چوکاټ کې به زه هم خپل کار کوم، دوی به خپل حق هم خپل کار کوي. اما یوې خبرې ته جناب بختیار صاحب زه یو اشاره کوم، د رسنیو نه دغه ځینې خبرې داسې واورېدې چې مثلا د ننګرهار په پوهنتون کې د داعش درس ورکول کېږي. زه خو هیڅ وخت دا نه شم منلی چې ګنې څوک دې د داعش درس ورکوي، او دا داسې خلک نه دي ګنې چې هلته منظم د دوی ټولګي دي. زه وایم چې ننګرهار پوهنتون ته د داعش تون نه ویل کېږي. دغه مفکوري خلکو د بیرون نه ځان سره راوړي دي. 99% محصلین د دغسې یو حالت نه په تنګ راغلي دي. یو ورځ به تاسو وګورئ هغه خلک به هم سرکونو ته راوځي چې د دغسې خلکو په خلاف. ما خپله فکر نه کوم چې 99% محصلین د 200% محصلینو په ګراوګان کې وي. حتی ځینې داسې رپورټونه هم ورکول کېږي چې همدغو ډلو دننه په پوهنتون کې د امر بالمعروف په نوم باندې ټیم جوړ کړی دی چې د جنکیو حجاب څاري یا د هلکانو ګیرې څاري یا نور مسایل ګوري، او حتی په ځینو مواردو کې وهل او ټکول هم کوي. البته په داخل کې دوی دغسې په صنفونو کې وهل ټکول نه کوي او نن دغسې ګروپونه لري، خو ولې کله کله د مظاهرو په شکل باندې چې دوی راوځي هغه وخت کې دوی دغسې خپل عمل ترسره کوي. خو زه تاسو ته یوه خبره کوم چې ننګرهار پوهنتون زیاتره شاګردان د دغسې یو حالت نه زغمونکي دي، نه زغم نه لري او اندېښنه هم ورسره زیاتره. یو ورځ به تاسو وګورئ د دوی په خلاف په هغه محصلین هم مظاهره کوي، لاریون به کوي او سرکونو ته به راوځي، او د ننګرهار د پوهنتون وقار او عزت بلکې د ټول ننګرهار به غواړي. یوازې نه محصلین، حتی کېدای شي چې په چین کې هغه خلک چې په بمونو باندې کېنول شوي او هغه د دوه ورځو ماشوم چې د داعش ډلې لخوا نه څیرې شوی دی، هغه خلک هم باید راشي د ننګرهار پوهنتون په مخ کې مظاهره وکړي، ځکه اصلي کسان خو ننګرهار پوهنتون کې پیدا شول چې د داعش پلوي کوي. بلکل، هر څوک دا حق لري چې دغسې حالت په وړاندې ودرېږي او خپل لاریونو کې خپل اعتصاب وکړي او خپل حق وغواړي. مننه کوم میاخیل صاحب، که لاین کې وایي نور مسایل ته مفتنه اشاره وکړه بیا به انشاءالله تاسو ته وګرځم. مننه کوم. اخیار صاحب، په همدې ډول تاسو سره زه دلته په دې شعارونو کې ویدو کې تاسو ولیدل چې دوی ویل موږ فساد نه، ظلم نه او جمهوریت نه په تنګ راغلي یو، نور یې نه غواړو.
من اسلامی خلافت غواړو، خیر هغه تی خپل خبره بیو خواته پریدو. فکر کوئ چې دا به د احساساتو له مخې نه وي چې محصلین تنګ شوي، یو احساساتي عمل یې ترسره کړی وي که نه؟ واقعا دوی تر شا به لاسونه وي چې داسې یو عمل ته هڅوي. بسم الله الرحمن الرحیم. څومره چې د ننګرهار پوهنتون د ننګرهار پوهنتون استادان او زده کوونکي پیژنم، ممکن د ډېرو کتونکو نه ډېرو ځکه پیژنم، زه د دماغې سیمې اوسېدونکی یم، ننګرهار پوهنتون ته نږدې اوسېږم. ما ته دغه امکان چې د دې تر شا د یو سیستماتیک یا منظم جریان یو غمسونې هڅونې دې وکړي یا د یو چا په تحرک سره یو دا کار ترسره شي، دا امکان ماته کم ښکاري. البته احساسات شته، دینی احساسات، تبلیغات، د شعارونو تر تاثیر لاندې راتګ، او تر څنګ یې په د بده مرغه دننه په حکومت کې زمینې موجودې دي. دنه په حکومت کې لکه دوی زده کوونکو چې شعار ورکړ چې فساد اوج ته ورسېد، بې نظمي، بې بندوباري حاکمه ده، دوی خپل غږ پورته کړ. یو ټوک د به اشاره وکړو چې د اورېدونکو په خاطر باندې چې پوه شو، ګورئ د دوی په دې شعارونو کې د داعش تور بیرغ و، اما د داعش سمبول ورباندې نشته. دوی خلافت غواړي، اما د داعش نوم یې نه دی یاد کړی. د خو خبر به بل شی دی، تور بیرغ نن داعش پورته کوي، او دوی ګوره په شعارونو کې په ویډیو کې غواړي له سره به د اپلای کړم. درې خبرې کېږي: حزب اسلامي، امارت اسلامي، خلافت اسلامي. په یوه قیاس چې نن خلافت اسلامي څوک غواړي؟ او ویل کېږي ویډیو په کاملا وګورئ، هلته ویل کېږي زنده باد ابوبکر بغدادي. اوس دې خو نه دوی وایي چې ظلم اوج ته رسېدلی دی. ظلم نن په دنیا کې څوک ډېر کوي؟ دغه د ابوبکر بغدادي خبره موانور دی، یقینا مکمل ویډیو چې دوه کسټې دي په کې شته کوي. که دوی دا خبره کړې وي، په دې کې هېڅ شک نشته ده چې د داعش په نوم په دې دی، دا د افغانستان په زیان ده، دا د دین په زیان ده، دا زموږ د دیني ارزښتونو، زموږ د هېواد د ګټو څه چې د مجموعې د اسلامي نړۍ په زیان باندې ده. دغه رنګه شعورونه ورکوم، دا به زه د افغان په توګه، د یو داسې چا په توګه باندې چې په دغه عرصه کې مګام یخې د دی نه تاییدوم، نو دوی ته مشوره ورکوم چې په دغه شرایطو کې دا غږ پورته کړي. البته دا د دوی ډیموکراتیک حق ده، د حکومت ورته ورکړی ده، د جمهوریت ورته ورکړی ده چې مظاهره وکړي. د بیرغونه خبره ده، د تور بیرغ خبره وکړه. تور بیرغ د داعش په سمبول دغه پکې وي، دوی کې نه وو. بیا تور بیرغ ده د جهاد په وخت د تنظیم بیرغ او د دین په وخت کې مخکې ما اشاره وکړه چې د بیرغ پورته کول یا کلمه شریف پکې لیکل دا مشکل نه ده. دا په حق په مظاهره کې څوک پورته کوي؟ بله، د کابل خار کې تنظیم دغه ستو ورځ وړاندې تاسو وکړه چې په کوڅه په کوڅه باندې تنظیمي بیرغونه پورته شو، په دې خار کې پورته شو. اما کسان چې په دې نظام کې وزیران دي، د دې نظام وینان دي، د نظام کې برډسته کړي دي، هغوی تنظیمي بیرغونه پورته کړي دي. په مجموع کې زه د دې طرفدار نه یم چې د ننګرهار محصلینو دغسې حرکت وکړي. دا چې کړی ده، دا د دوی د تحصیل وخت ده، دا د دوی د زده کړو وخت ده، دا د سیاست وخت نه ده. چې کوم وخت دوی د پوهنتون فارغان شو، په خود نمرو سره، په خود درجو سره بد احساسات کوي. اوس د دوی دا کړنې، زه دا سمه ده دوی به احساسات کوي، د دوی دا کړنې به طالبان ته روحي ورکوي. ستاسو هدف څه دی؟ اختیار صاحب، چې دا احساساتي عملو تر شا یې د کړیو لاس نه دی؟ نه، څومره چې زه خبر یم، البته به مخې صاحب زما هغه ګوري، دا د ننګرهار پوهنتون نه فارغ شوی هم دی، په هماغه ځای کې استاد هم پاتې شوی ده، په هماغه ننګرهار پوهنتون کې د پوهنځي رئیس اوس رئیس شوی ده. د تر منځ ننګرهار پوهنتون ښه پېژني، خو زه د سیمې د اوسېدونکو په توګه چې په ارتباط کې ورسره غوسه برخه استادان پېژنم، ادارې هیئات پېژنم. ما ته د دې تر شا کوم استخباراتي او تر شا کوم سیستماتیک بهرنی غاس نه ښکاري. دا څنګه احساسات وي چې یو څوک راځي د داعش زنده باد غږونه کوي؟ دا احساسات ګڼي؟ دا احساسات ګڼم، ځکه احساسات ګڼم. که احساسات نه وي، که تجربه وي، که فکر وي، که فهم وي، د به دې نه پوهېده چې داعش په افغانستان کې څومره بد ریکارډ پرېښوده. سوال مې دا دی، کله چې د شریعت پوهنځي یو محصل په دې مسایلو باندې پوه نه شي، نو موږ یو عادي دوکاندار نه، یو کراچیوان نه، یو ډریور نه څنګه هیله کوو چې توپیر وکړي چې داعش څوک دی او طالب څوک دی او حکومت څوک دی؟ خو مکه ته وړاندې چې ورته بیخي صاحب هم اشاره وکړه، زه هم په دا خبره ورته تاییدوم چې دا د ننګرهار پوهنتون د غونډ د شریعت د پوهنځي زده کوونکي غونډه نه دي، دا د نور پوهنځیو کسان هم پکې دي. دی کې لکه څنګه چې تاسو هغه څو چې خبرې ورکوي شعار ورې، تاسو ګورئ چې هغه په درې ژبه باندې خبرې کوي، تاسو ګورئ چې هغه د ننګرهار اوسېدونکی نه ده، هغه د بلې سیمې اوسېدونکی ده. یعنی دا په دې پورې مربوطه نه ده چې دا د شریعت فرق ده، د حقوقو محسنه ده. دا احساسات دي، دا جذبات دي. څه شی د دې احساساتو لامل کیږي؟
د احساسات او عوامل بعد مرګ ډېر کورنی اسباب موجود دي مثلا په افغانستان کې د بهرنیانو وحشت جنایت د دوی د افغانانو د دوستر نه احترام دنه په حکومت کې سیاسي فساد د حقیقي فساد دین دینی معتقداتو ته اهمیت نه ورکوم دغه نور خو که ظلم وي کنه ظلم در چاله خوانه وي ظلم دی درسته دی داعش په ننګرهار کې راغی شپږ ولسوالیو کې او پاچین ولسوالۍ کې خلک په بمونو باندې کېنول ویډیو یې تاسو هم لیدلی دی دوه ورځو ماشوم مو څیرې کړ او د خلکو ناموس ته یې ته لاس واچوه ویل چې داسې بیرقونه په کور ولګوئ د ناموس نه پورته خبره او د دې نه لوی ظلم څه دی کومه ورځ څوک دا احساسات به هېڅ نشي څوک ووځي چې یو مظاهره وکړي چې مرګ په داعش یا موږ داعش نه غواړو او داعش تاسو د ولسچرې د لومړي مرستیال خبرې واورېدې چې اورکزي دی چې ډیورنډ کرښې نه خوا نه راځي د داعش په نوم باندې دغه کارونه ترسره کړي دلته ولې د ظلم په مقابل کې احساسات موجود نه وو ګورې د ظلم په وړاندې به د احساسات پیدا شي باید موجود شي که په حکومت کې ښه رهبري وای که په حکومت کې یو ښه دسپلین وای دا کسان خو څوک په یو خو د پوهنتون زده کوونکي دي چې هغوی نسبت نورو ته نسبت عام افغانانو ته د سیاسي شعور پورته شوی دی دا د حکومت وظیفه وه چې د داعش په وړاندې باندې احساسي احساسات خپل کړي یعنې دوی د دې محصلینو د دې ډول کسانو دنده نه والته نه اجازه درکړه په ننګرهار کې د داعش په ضد باندې غږ پورته شوی دی د دې محصلینو له خوا نه دی شوی د چا له خوا نه غږ پورته شوی نه به پورته شوی پورته شوی به نه وي باید پورته شي باید داعش په وړاندې باندې غږ پورته شي رومبه خو زه په پوهنتون کې د احساسات طرفدار نه یم دوی ته وایم چې نه د داعش په طرفداري خبرې کوئ مه د طالبانو نه د اختر احمد منصورو نه د دونه منصور نه د کرزي و نه د اشرف غني د هېچا په ګډه تاوان خبرې مه کوئ درس وایي تاسو د درس وخت ده دوی دغه کیسې دوی ته تاوان کوي دوی انده بند دوی انده ته تاوان کوي دوی دا کار نه کوي که کوي باید هدا حق طرفداري وکړي باید وسوم باید مقررات باید نورمونه باید حق حقیقتون په پام کې ونیسي اصلي بحث په دې باندې بل داعش د داعش په ظلم باندې د کتاب ته اشاره وکړه چې هغه تیر ورځ موږ وکړه چې وادان چې په دې تاریخ په بشریت کې به دومره جنایت وګڼي زغمي دا کار تر سره شو او ماشوم ته په ټول تاریخ کې د افغانستان احترام شوی نن خزنه په زابل کې سر پرې کیږي آیا دا ظلم دی کنه دی دلته ولې احساسات د ظلم په مقابل کې نه پورته کیږي دا ظلم دا وحشت ده هر څوک دا وحشت تاییدوي که دا د دې وحشت تاییدونکي د ما خو بیا هم چې دا ځوانان دي زه په حکومت باندې هم غږ کوم چې د دوی سره د دومره ډېر جدي برخورد نه کوي توصیه دې ورته وشي قرنطین دې شي کنټرول دې شي بد بندي کوم زه پیغام اوسه هغه تاسو حکومت جدي برخورد نه کوي په هغه وخت کې چې برخورد نه کوي ونه کوي درست دي نه زه د دې کې د تر موافقه مرسته دي ځکه یو بنت کې دا چې وړاندې تشاره شو ګور په ننګرهار پونتون کې سازانم دی ویل سمینه دي د ننګرهار پونتون کې زین احساساتي استادان وو هغه اوس کنټرول شوی دی د همدې مظاهرو په نوم باندې په دغه دین په نوم باندې د ننګرهار په دې اداري مبین د وظیفې نه سبکدوشه شو یعنی په مجموع کې په ننګرهار کې نسبت نور پونتون احساسات شته دي خو دا احساسات زه نه تاییدوم د دې مسلمانو په ځان په ځان نه ګڼم ډېر مننه کوم اختر صاحب چې بیرته ګرځم نور مسایل باندې مې بحث کوم بل یو ټکه چې دا کار ننګرهار ته منسوبې دا نه د ننګرهاریانو کار ده نه د ننګرهاریانو په د هغه د ننګرهار د ادارې د امنیت قومندان د امنیت رئیس د والی او د خلکو کار دی خود ننګرهار ګوره د ننګرهار د امنیت قومندان د ننګرهار ستون کې نه د ننګرهار وینه د ننګرهار مسولیت لري بل د ننګرهار په دونه ساده د ننګرهار ستون کې نه دی د ننګرهار پونتون ک ننګرهار امنیت قومندان د ننګرهار نه دی ماون خو تقریبا د یار لسکاله کیږي چې ماوین د قومندانۍ د ننګرهار دی کنه دی ګوره دا مسولیت نه لري ته نه ماوین څه نشي کوي ته ګورانه چې په منصب شروع کې په مجموع کې سیستم ډیر مننه کوم په فکر د سیستم او مسایلو باندې به بحث وکړم ډاکټر فیزی یو بل مسله کله چې اکاډمیک اداره په افغانستان کې ویل کیږي چې ډیره بدبختی او د جګړې لوی عامل بې سوادي ده اما کله چې نن زمونږ په اکاډمیک ساحه کې په پوهنتون کې محصلین سنجیده یا ناسنجیده په داسې حرکاتو باندې لاس پوري کوي او دا غي ډلې په ګټي باندې شوارونه ورکړي چې په ماغه ورځ باندې په بل ولایت کې دوه تنو څخه سر پرې کړی دی په ماغه ولایت کې په شپږ ولسوالیو کې تر اوسه پورې ظلمونه روان وي دا به د افغانستان راتلونکي او آینده لپاره څنګه امیدواري راپیدا شي بختیار صاحب تاسو ته او ملمنو ته او تاسو همکارانو ته سلام وړاندې کوم او د دې مشکل لپاره غواړم چې یو څه وړاندوینه ولرم د دې مشکل عوامل باید ولټول سي چې څنګه محصلین راپورته کیږي او مظاهرې کوي
ولی دوی خپل درسونه ته متوجه نه دي، ولی دوی خپل مسؤلیتونه ته متوجه نه دي، او راځي دوی مظاهره کوي. او هغه مظاهره د دسې خلکو یا د دسې ډلو ټپلو په حق باندې مظاهره کوي چې هغه د افغانستان د نظام پورې ولاړ دي، مخالف دي. اوس اصلي موضوع دلته دا ده چې د ده عوامل باید ولټول شي. عوامل داخلي فکر کوي چې نصیب نه، عوامل داخلي هم دي. هغه محصلین چې آگاهانه او عمدي شکل باندې د خارجي استخباراتو لخوانه استخدام سوي دي، یا د دغو وسلوالو مخالفینو لخوانه استخدام سوي دي، او په سیستماتیک شکل هلته کار کوي، تبلیغ کوي، او محصلین هڅوي، او ضمناً د رئیس د خبرې پر هغه اساس باندې چې دوه واري پیسې ورکیږي د ننګرهار غوندې په ولایت کې په جلال آباد کار کې د پولیسو او د امنیت پښتون کې ګوره دا ټول د سایستي چې دا زمینه مساعدي بستر آماده کوي دغسې عواملو دغسې تحرکاتو ته. یعنی هغه محصلین د افغانستان امنیتي چارواکي مسؤلیت لري چې دغه خلک تشخیص کړي، لا مخکې باید تشخیص کړي وای، او دا تشخیص کی، او دا باید د محصلینو له قطار څخه وباسي چې د نورو محصلینو ذهنیتونه خراب نکی. دا داخلي رازو خارجي فکتورونه، خارجي عوامل ته. خارجي عوامل په دې کې مختلف غدي، مثلا د ښې حکومتداري دوی چیغې وایي، یا بدل یاشه، یا لیلیا، یا په درسونو کې مشکلات، یا په پوهنتون په محیط کې ماحول کې مشکلات. دا ولی دا ګوره خارجي عوامل د ښې حکومتداري، ښه حکومتداري څنګه راتلی سي د فساد پراخ شتون په نظام کې. دا خپل یو چالش دی، یو چالش د حکومت ده. د فساد شتون په نظام کې دا یعنی د ښې حکومتداري زمینه له منځه وړي، او کله چې ښه حکومتداري نه وي نو رسیدګي نه کیږي، ښه خدمات نه وړاندې کیږي، همداسې د خلکو مشکلات ورسته بل زیاتیږي. همدغه ده چې د محصلینو لپاره زمینه مساعدیږي چې مظاهره وکړي، او هغه محصلین چې حتی خبر نه دي راځي دغه مظاهرې ته. او ګوره دلته د درې واړو ډلو یادونه کیږي، څه اسلامي حزب، څه خلافت، یا څه امارت. په داسې حال کې چې موږ په افغانستان کې ګورو دوی په یو مقابل کې جنګ کوي، افغانان پکې وژل کیږي، خو دلته د یو د اجتماع د جوړولو په خاطر درې واړه یادیږي. یعنی تر هغه پورې چې موږ دا عامل یا عوامل له منځه ونیسو، یا یې اصلاح نه کړو، تشخیص یې نه کړو، اصلاح یې نه کړو، تداوی نه کړو، دا مشکلات به ورځ تر بلې زیاتیږي، او حکومت به له داسې ستونزو سره او چالشونو سره مخامخ وي. ګورئ زموږ ځوانان څه فکري قوت، څه فزیکي قوت، دا تښتي له هېواده سره له دې نه چې پوهیږي چې دوی په اوبو کې ډوبیږي. پوهنتونه فارغ محصلین تښتي له هېواده، دوه کاله مخکې نه تښتېدل، درې کاله مخکې نه، نن مجبور سوي تښتي. ولې تښتي؟ نور محصلین هلته مظاهرې کوي په پوهنتون کې، دا ولې مظاهره کوي؟ موږ عوامل تر هغو چې تداوی تشخیص نه کړو، بیا یې تداوی نه کړو، دا مشکلات به لا هم د زیاتېدو په حال کې. حکومت باید سربیرن په دې موضوعاتو تیر نه شي او ریښې ته لاړ شي چې مشکل څه دی او ولې داسې عوامل رامنځته کیږي. بلې طبعا ډېر باید حکومت باید جدي او ډېر په ګورئ د افغانستان د نظام دښمنان څه خارجي استخبارات، څه داخلي کړی، ټول په ډېر منظم او سیستماتیک شکل د دوی نفوذ د افغانستان اکاډمیک ادارو ته، دا وړه خبره نه ده. دا باید په صحیح شکل مطالعه سي، دا باید پیدا سي، دا باید تر څارنې لاندې ونیول سي، دا موضوع په صحیح شکل تشخیص سي او بیا یې تداوی سي. مننه کومه بیرته ګرځم جنبندې ته، انشاءالله لنډه توګه باندې به جنبندې کړو. پخپن صاحب یو شی چې دوی ویل فساد او ظلم اوج ته رسېدلی، معنی چې ننګرهار په اداره کې واقعا فساد او ظلم اوج ته رسېدلی وي چې حتی محصلین یو برخه وګرځوي په خپل لاریون کې؟ په ننګرهار کې په خاص ډول او په افغانستان کې په عام ډول عدالت نه تامینېږي. یعنی خپل د حکومت د ښې حکومتدارۍ دپاره هیڅ ونه کړل، او هماغه درجه د فساد چې په تېر حکومت کې موجوده وه په دې حکومت کې لا قوي شوه. یعنی حکومت په هغه
ستنو باندې چې مخکې تکیه کړې وه تر هغې لا په کثیفو ستنو تکیه وکړه. بیا فکر نه کوئ چې محصلین د دې فساد نه واقعا مجبوره دی چې ستاسو په وینا باندې چې مظاهره وکړي؟ د عیاشۍ غوښتل د محصلینو حق دی، اما هغه مدني لارې لري. زه دغه ځوانانو ته چې د دې وطن هستي ده او د سړي زړه درد کوي، تاسو چې کله د ننګرهار پوهنتون مخې ته ودرېږئ او د رخصتۍ وخت دی، ډېر کم به محسوس کوي چې د لباس په لحاظ باندې تاسو په دوی باندې د محصلینو حکم وکړي. ډېر کم به محسوس کوي که کله چې تاسو د ننګرهار پوهنتون مخکې ودرېږئ د محصلینو د ورتګ او د وتلو په وخت کې تاسو نه محسوسوئ چې دا ځوانان پوهنتون ته روان دي. نو دا خو په دې پورې اړه لري چې پوهنتون څنګه د دوی دا لباس حد عقل منظم کړي چې دا سړی پوه شي دا سړی پوهنتون ته روان دی که دا سړی یوې مزرعې ته روان دی، که دا سړی یو بزګر دی، که دا سړی یو دوکاندار دی، که دا سړی یو کراچیوان دی. یعنی حد عقل دغه تفکیک خو موجود دی. مثلا په همدې مظاهره کې ته نه شي تشخیصولی چې دا به ټول محصلین دي، ځکه هغه د محصلینو څیره چې ده دوی نه ده دغه کړې، هغه محصل ته نه ده برابره کړې چې پخوا محصلینو لرله. یو تمیز پکې موجود و. اول خو دغه تمیز باید په محصلینو کې راشي او د تبلیغ د لارې نه راشي. زه نه وایم چې دوی د وجدانګ راواخلي او دا ځوانان چې هغوی چې دا کار کوي ممکن د ډنګ، اما په د تبلیغ د لارې نه. دا استادان دي، دا معنوي پلرونه دي. دا معنوي پلار باید په دې خپل زوی رحم وکړي. دا د ده زوی په ناروا لار روان دی. چې استادان پکې لاس نه لري او بل ویل چې احساسات دی، نشي کېدی چې شبکه وي یا د چا لاس وي د دې مسایلو تر شا. ګوره، ډېرې ناروا په ننګرهار کې شوي دي او هیڅ وخت د ننګرهار محصلینو د هغې ناروا په مقابل کې مظاهره نه ده کړې. دوی همیشه د همدغسې یو تحرک په مقابل کې مظاهره کړې چې د دوی د ټولو مظاهرو رنګ همدغسې و. کاشکې دوی راپاڅېږي چې د ننګرهار چارواکي بې کفایته دي، کاشکې دوی راپاڅېږي د رشوت په مقابل کې مظاهره وکړي، کاشکې دوی لاړ شي د یو ریاست مخې ته ودرېږي چې ته دغسې رشوت اخلې. دلته د مهاجرینو سره دا ظلم کېږي، دلته د مثلا د نورو خلکو سره دا ظلم کېږي. دا ځمکه دوی د کم غاصب کور ته ودرېدل او ویې ویل چې تا د افغانستان ځمکه غصب کړې ده. کاشکې د ننګرهار مهاجرینو یوه لوحه په لاس کې وای چې مرګ په غاصبینو. اساسي سوال هم دا دی پکمن صاحب، دا په ننګرهار کې د څلورو کسانو د عایداتي ادارو کې چې کار کوي، همدارنګه د دولتي ځمکې چې غصب کړي دوسیه ده میلیونونه ډالره کېږي، چې یعنې څلور کسانو په ننګرهار کې غلا کړي دي. هماغه څلور کسان اوس هم په ډېر ډاډه زړه باندې په ننګرهار یا نور ځایونو کې ګرځي، او حتی ځینې کسان وایي چې کوم ویډیوګانې چې دوی په اړه باندې شتون لري وایي ویډیو فوټوشاپ شوی دی. ته زه ویم چې زموږ چارواکي څنګه د دوی سره بلدیږي. مثلا یو چارواکی په ننګرهار کې ډیر حکومت کې بیا هغه چیزي او بل چارواکی راځي، دا څوک سره معرفي کوي چې دا خلک هماغه خلک دي؟ ګوره، خلک خو سترګې لري، خلک قضاوت کولی شي. ما درته وویل چې دې حکومت د نسبت تیر حکومت ته په ډیرو کثیفو ستنو باندې تکیه کړې ده. هغې حکومت چې کړې وه دا ستنې نور هم زیاتې شوي دي. یعنی دا حکومت ډیر په کثافت کې ککړ دی نسبت تیر حکومت ته. زما هیله دی هغه استادانو نه چې افغانستان ته متعهد دي او هغه ځوانان او محصلین چې مور و پلار درس ته لیږلي دي، لطفا د خپل صفوف د دې محصلینو نه بیل کړي. دوی ته د افغانستان آینده ور په غاړه ده. دوی د هغه ولایت اوسیدونکي دي چې ټول افغانستان ته فرهنګ خپور کړی دی. یو فرهنګي ولایت دی، ټول افغانستان ته علم خپور کړی دی. خل به دلته د یو څو ارامو شپو د تېرولو لپاره راتلل چې په ننګرهار کې د ننګرهاریانو سره څو ارامې شپې تېرې کړي. نن که دوی هغه د ارامو شپو بستر په داسې یو ناارام بستر باندې بدلی او دوی ورته خړې خړې ګوري او وایم چې دا 2% دي او موږ 90% یو، نو تاسې 90% د دې وطن بچیان د دې 2% په مقابل کې اول ورته نصیحت وکړئ. دا ځوانان دي که د احساساتو خبرې زولۍ ورته وغوړوي، سمې لارې ته دعوت کوي. که نه وي نو خو بیا دغه قوانین او د امنیتي ارګانونه او دغه تصفیه او دا مناسبات د څه دپاره دي؟ که موږ دومره خړ سترګي یو او موږ دومره ټیټ سترګي یو او موږ دومره ضعف د ادارې لرو او دومره ویریږو، نو بیا خو خبرداره چې خپل کور کې کینو چاته مونږ خو وایو نه به ورته. مننه کومه پتمن صاحب کور ودان. اخیار صاحب، یو شی چې کله چې موږ یو رسنۍ یو یو اداره یو خبریالان یو یو والي سره تقریبا په 500 شپږ ساعتو کې نشو کولی چې ټلیفون له لارې خبرې وکړو، د دې موضوع په اړه باندې پوښتنې ورنه وکړو، یا حداقل ټلیفون له لارې نه کاذریږي که ناظریږي خبرې ورسره وکړو، نو یو وادي کس به څنګه وتوانېږي چې والي صاحب یا قمندان صاحب د امنیه یو بل چارواکی پیدا کړي؟ ننګرهار مثال دی اوس. بده مرغه
په ننګرهار کې په ځانګړې توګه په ننګرهار کې په مجموعه کې په افغانستان کې د کفنکش کیسه شوې ده. په پخوانیو کفنکشانو پسې اوس هم ژاړي. په ننګرهار کې هم هماغه پېښه شوې ده. په ننګرهار کې ګورئ، ننګرهار کې تاسو ورته اشاره وکړه، د یو څلور پنځو کسانو په ګروګان کې ده، د حکومتي برېښنا د شخصي برېښنا په نوم باندې خرڅېږي. حکومتي ځمکې ټونګ په اوږده قرارداد باندې ورکول کېږي. ښارونه، مارکیټونه، ته چې وګورې چې کوم چارواکي وګورو، نو مارکیټ د هغې پر مربوط وي. یو اداره کې، یو ریاست کې یو مدیر دی، تقریبا دلته دوسیه دی چې د لکونو ډالرو اختلاس یې کړی، او مدیر دی په یو اداره کې. یعنی د لکونو ډالرو د اختلاس اسناد مستند موجود دي. ما ته بېګا چا ټلیفون وکړ چې ننګرهار ته مې محکمې ته مې تبدیل کړه، دغومره پیسې زه اماده یم چې دغه ته ورکړم، محکمې ته ورکړم. دا د بېګا شپې کیسه ده چې ما ته چا ټلیفون وکړ چې ننګرهار کې مې دغه محکمې ته ورکړه. ته فکر وکړه چې په ننګرهار کې چې د بېسودو نه د بېسودو په پنګه باندې ګني راځي، په زران چې دغه ګنیو نه ټکس اخیستل کېږي. یعنی دا دغه دماغه چا د خوانه چې د ننګرهار په ګروګان کې ده. د ننګرهار هغه سودو د درې محدود تجاران دي، رئیسان هغې مقرر دي، د ګمرک رئیس هغوی مقرر دي، شروان هغوی مقرر دي، نور د په هغه عایداتي منابعو کې ټونګ دوی مقرر دي، پیسې دوی ورکي، پیشه کوي په مرکز کې رشوه دوی ورکي، رئیسان دوی په هغه مقرررېږي. والي څوک مقرروي؟ والي چا مقرر کړی؟ همدغه کسان مقرر کړي. څومره چې زه خبرم، همدغه مافیا چې په ننګرهار کې حاکمه ده، دوی پیسې ورکړي دي، همدوی راوستې اول د هغوی په خدمت کې ده، شپه ورځ د هغوی سره د هغوی په مشوره. همدا ولسمشر اشرف غني دا خبرې چې فساد په ضد مبارزه کومه یا دا کوم هغه کومه، ستاسو په وینا باندې والي بل څوک مقرر دی؟ یعنی څه احساسات، تش بمورد خبرې او عوام فریبانه، او د یعنی سړی کوي چې تش شعارونه دي، په حقیقت کې هیڅ هم نشته. ده یو ټک د ننګرهار پوهنتون په اړه باندې راځم. ننګرهار پوهنتون کې مخکې اکثره زده کوونکي به د شپې مت اوسېده، اوس په دې همدې اندېښنو په خاطر باندې چې دوی منظم کې په یو ځای کې پرتې وي، مظاهرې کوي، او تګ راتګ تر منځه کېږي. دغه د دیني احساساتو په خاطر باندې هغوی د پوهنتون وویسته شو، د عاشه ورکول کېږي ورته. زما په نظر دا ناکامه تجربه وه. زموږ په کورونو کې، زموږ په حجرو کې، زموږ په مساجدو کې محسنین اوسېږي. زموږ پوهنتون کور سره کور پوهنتون سره دفعې تاسو اشاره وکړه چې دیني احساساتو له خاطره. دیني احساسات یعنې څه؟ ګورئ، دینی احساسات یعنی دینی احساسات، دینی احساسات په دې معنا چې دوی فکر، دوی ذهن دغه موجوده نظام نه تاییدوي. دوی فکر دغه امر سره ده چې که خبره نه تاسو متوخ نه راکوئ، زه څو نمونه تشاره کوم. په ړومبی ور یا په ننګرهار کې د حضرت محمد په کاریکاتور باندې غبرګون نه خوده شو، خو تر ټولو قوي غبرګون په ننګرهار کې و. په فنګستین کې، په فنګستین کې تاسو ګورئ، پایله اقیاس دا درسته ده. دینی احساسات موږ ټول مسلمانان یو، باید خپل احساسات ښکاره کړو په ناوړه کړنې باندې د اسلام توهین چې کېږي. اما ګورئ، هغه احساساتو باندې تاسو پوهېږئ چې په ډرونټې کې دوی لاره بنده کړه، ښځه چې حامله وه مړه شوه، د دې ګناه د چا په غاړه ده؟ هغه یو مسلمانه وکنه، بچی چې په نس کې و هغه خو مسلمان یا مسلمانه وکنه. دغه ستونزه چې په ننګرهار کې واقع شوې وه، زه نه تاییدوم چې سړک بند شوی. خو دا ستونزه په غټ افغانستان کې ده. په تا نه دی خبر د بغلان د کندوز سړک شپږ ورځې بند و. د اوس اما هغه دیني احساساتو له امله نه دی. هغه وایي چې مرکزي بغلان ته د ولایت ولېږدول شي، ولې پر عمل باندې دیني احساسات نوم دی؟ که نورو احساساتو په خاطر باندې کېږي، د دې احساساتو د قدر وړ دي. خو دغه شی د وړاندې مې دې ټکي تشریح کړ چې د دې محسنینو په خاطر باندې دا نه تاییدوم. دوی باندې غږ کوم چې ورونه، تاسو د درس وخت ده، تاسو د جذبات وخت نه ده. تاسو په دې باندې په فنګستین کې د یو ماشوم سر غوڅ شي، دا غونډ افغانان غونډ انسانان پرې خفه کېږي. خو دا تاسو وظیفه نه ده چې نه تاسو په سړک ته ووځي. په نور افغانستان کې که څه زمام دا و چې په فلسطین کې د یو ماشوم نه سر پرې کېږي، مسلمان دی، درسته احساسات ښکاره کېږي. په چین کې چې د دوه ورځو ماشوم پرې کېږي، دلته بیا احساسات نشته. د چا سره دا ولې؟ دغه دغه کسان چې په ننګرهار کې دایشته منصوب دي، هر جنایت یې کړی ده، په منونو باندې سرونه غوڅېږي، سرونه په قفس کې ښکاره کړه. خو دا د ماشوم موضوع د حقیقت نه لري، دا ثبوت نه ده. بمونه خو حقیقت لري، ستاسو په وینا باندې تاسو ردوئ. هلته احساسات چیرته دي؟ په هغه ځای کې به د احساسات ښکاره شي، په هغه ځای کې بزم پم دې باندې خفم پم دې باندې چې وړاندې مټ شهر وکړه چې حق باید وي مشي به د چا په طرفداري باندې د حق طرفداري وکي، د دین طرفداري وکي. اما په چا کار کې دا څه نه چې خپل اندر باندې خراب کړي، د ننګرهار په هنتون محیط مر سره بدنامه کړي او نتیجه مر نکړي. اما اکثر څه تاسو ولې چې دا د ماشوم قصه حقیقت نه لري؟ هغه کس راغلی کور په کابل کې دی. یو ورځ به زه تاسو وایم هغه کور ته نږدې نه به هغه قسم درته وکړي، کېدای شي ویډیو هم تاسو ته ښکاره کړي. د داعش نورو کړنو ته په کتو سره، د داعش نورو کړنو ته په کتو سره هیڅ دې شک نشته. دا سرونه خو تازه پرې کړي، ماشوم نه هم سات پرې کړي دی کنه؟ په دې کې هیڅ شک نشته. ګوري، دا چې ماشوم پرې کړو اوازه شک نشته چې دا جنایت وکړي. خو هغه منطقي اوسېدونکي دا خبره مته کړې چې دا خبره دروغ ده. مننه کوم ډاکټر صاحب. داس بس پداس جنبندي کوټ چې
اوس فکر کوي چې دینی احساسات واقعا د دې لامل شي چې په داسې حرکاتو باندې لاس پورې شي. او بل میاخیل صاحب اشاره وکړه چې دا کېدای شي 2% کسان وي، که 2% کسان داسې کړنو باندې لاس پورته کوي په یو پوهنتون کې، فکر نه کوي چې دا 99% نور بس زده کړنه هم پاتې وي او دغسې احساساتو باندې د اختیار صاحب خبره لاس پورې کوي، نه به درس وي نه تعلیم وي او بله فضا به یې برابره کړې وي. بختیار صاحب سیده چې دا به 2% 1% 3% اول پوښتنه دا ده چې ولې دا 2% ولې دا 3% ولې؟ او بیا دا مشکل تنها د ننګرهار پوهنتون محصلینو پورې نه خلاصه کیږي. اوس که چیرې عمومي بحث یو عمومي بحث موږ دلته وکړو، ټول د دغه مشکلاتو اصلي عامل د نه د ښه حکومتدارۍ نشتون او د فساد پراخ شتون، چې دا محصلین څه د لیلیې د بدلې عاشا د نور مشکلاتو پر اساس دوی مظاهره کوي او ضمناً دښمن ته زمینه مساعدیږي، دلته نفوذ وکړي او دوی له احساساتو نه سوء استفاده وکړي د نظام په ضد او د یو اکاډمیک محیط د نوم د بدوالی او همداسې د نورو مسایلو. دا هغه وخت دا مشکلات دما په فکر حل کیدای شي چې حکومت د قانون حاکمیت په صحیح شکل تطبیق کړي او د فساد ریښې او جړې وباسي. خو زه د افغانستان د یو طبیب په صفت زه خپله د اوسني شرایطو نه زه ډېر زیات ستړی سوی یم، او کله په دې فکر یو هغه کله په دې فکر یو چې د وطن نه د هېواد نه باید باندې ولاړ سو، کله په دې فکر یو چې څه به کوو، کله به په دې اندېښنه یو چې راتلونکی د افغانستان به څنګه وي. دا ټول مشکلات ټول افغانان د دې سره لاس و ګرېوان، څوک حقایق وایي او څوک یې نه وایي. مثلا اوس که موږ د محصلینو په ارتباط بحث کوو چې هغه خلک چې نن اروپا ته روان دي، مهاجرت یو ستونزه چې پیدا سوی، دا خلک ولې روان دي؟ همدغه محصلین روان دي، همدغه ځوانان روان دي، همدغه متعلمین روان دي، دوی ولې روان دي؟ دا هم یو ستونزه ده. که چیرې محصلین مظاهره کوي دا خپله یو ستونزه. ګوره که چیرې د یو محصل هغه حوصله دې حد ته رسیږي چې مظاهره کوي او د حکومت په تقریبا د حکومت په مخالفت درېږي او د وسلوالو مخالفینو په هغه په طرفداري باندې خپل غږ پورته کوي، دا د دوی هغه اعظمي حد د حوصلې منعکس کوونکی چې دوی د حوصله نور خلاص ده. او دوی تاسو د ډاکټر صاحب چې دوی به تنګ راغلي وو مسایلو نه، یعنی تاسو مخکې اشاره وکړه چې اکثریت افغانان کېدی شي دغه حالت نه په تنګ راغلي وي، اما فکر کوي چې بدیلی باید دایش وګڼي یو څه. نه صاحب، دا خو بالکل نه، دا بالکل نه تایید. ما مخکې وویل چې په خپله په محصلینو کې داسې خلک شته چې هغه استخدام شوي دي او دغه د دوی لخوا استخدام دي او کار کوي، او ډېر زیات د خفګان زایده ده. بختیار صاحب چې دښمن په ډېر سیستماتیک او په ډېر هوښیار شکل باندې په ډېر منظم شکل باندې خپل فعالیتونه کوي او کار کوي، او په مقابل کې د افغانستان په ټوله کې منظور مو دا ده چې دښمن د ننګرهار پوهنتون ته په یو ډول باندې لاره پیدا کړې ده چې غواړي زمینه، او تاسې دا به ډېره لرې نه وي چې نورو پوهنتونونو ته، او خصوصا دغه پوهنتونونه چې په سرحدي ولایتونو کې موقعیت لري لکه خوست، لکه پکتیا، لکه داسې نورو پوهنتونونو ته سرایتو کې، او دا مشکلات دا ستونزه په یو ډېره جدي ستونزه تبدیل شي. او ضمناً یو بل خبر ته زه غواړم چې بیا هم اشاره وکړم بختیار صاحب، چې دا یعنی دا یوه ډېره مهمه او ډېره جدي ستونزه ده. حکومت باید دې ته په داسې په عادي سترګه ونه ګوري، دته باید ډېر په جدیت وګوري. دا باید مشکل باید پیدا کړي، باید مشکل تشخیص کړي، او بیا یې باید تداوی هم کړي. مننه کوم، ډېره مننه کوم. په لنډه توګه باندې بلې د پښتو د ننګرهار کې ننګرهار پوهنتون کې نه ده، تاسو په بار بار به اوریدلي چې د کابل پوهنتون په دیوانونو باندې داعش زندباد نه ونوښته شوي. یو ورځ څو وارې کابل پوهنتون د ارپ په 3 کیلومتره کې ده، یعنی دا ستونزه باید ته ننګرهار ته منسوبه نه شي. او که څوک غږ هغه نه پورته شو که نه، غږ د ننګرهار پوهنتون د داعش غږ مخ په کابل پوهنتون نه پورته شوی ده. یعنی زه بیا هم خوب کابل پوهنتون کې اختیار صاحب بخښنه غواړم چې لیکل شوي وو، اما مشخص نه وو چې څوک دی که نه. خو کس د شپې لخوا نه یو شی لیکل شوی وو، د هغه وخت د دې وخت پر ډېر وخت تېر شو. بلې، په دې وخت په تېرېدو سره هر څه پرمختګ کوي، ممکن سبا دې ځای کې د غږ پورته شي. زه په مجموع کې په نظام نه غږ کوم چې د زده کوونکي احساسات د قدر وړ دي، د دوی احساسات نه به څوک نه ور استفاده ونه کړي، خو دغسې انارشیزم د دغسې بې بندوبارۍ مخه ونیول شي. میخیل صاحب حاضر ده، به ده ته پیشنهاد کوم دا بې بندوبارۍ کوم وخت چې اوس په پراخه حلقه کې وي نفوذ ښه کېږي. په کې دوی محصلین ما درته وړاندې وم چې د نظر آباد
ته په جرو کې په کورو په مساجد کې بچارګان پرته دي کدی په ځای کې محدود ساحه کې وي قرنټین وي ممکن په نګره پونتون کې به د امکانات نه وي چغون شاګردان د پاره د شپې ځای ورکی خو شاوخوا کو دغه شته د امکانات شته دي په کری د یو د جوړ کې په ځای کې درګي اکثر یوادونو کې اقیار صاحب کلاړ شي د لیلی چې دي تقریبا پونتون نه ډیر لري په کرای ځایونو کې تقریبا یو کیلومتر راته لري ځي چې هلته هغوی ورته هاسټل وایي په هندوستان کې پاکستان کې په نورو هیوادونو کې داسې دی یوازې ننګرهار نه دی ننګرهار وړوکی ښار دی بیا دا ضرور نه ده چې ننګرهار پوهنتون کې دی وي په وړاندې د جوړې کې ورته په یو ځای کې د جوړې کې ورته حکومت د جوړې کې ورته د مساجدو د حجرو تاسو فکر د پوهنتون د زده کوونکو داسې یو ژوند ده به ورکړي چې سړی پرې ورباندې شرمېږي مننه کوم اکثر صاحب کور ودان میاخیل صاحب ستاسو وړاندیز واورېد پتمن صاحب ستاسو نظر واخلم کول د میاخیل صاحب نه واخلم بله میاخیل صاحب نه بلند نظر واخلو ځکه تر اوسه پورې په اسکایپ کې زموږ سره خبرې واورېدلې میاخیل صاحب په پای کې پیو جمله کې څه ویل غواړئ مهرباني وکړئ تاسو نظریات دوستانو هم واورېدئ زما خو د ټولو نظریات واورېدل قابل د قدر دي خو زما د ټولو هدف یو دی هغه په ننګرهار پوهنتون کې نه بلکې په ټول افغانستان کې او بیا په ټولو پوهنتونونو کې د بهبود راوستل خو په ځانګړي ډول په ننګرهار پوهنتون کې زه باید همدومره ووایم چې زموږ محصلین دي نور د نورو نه زده کي او دغه حالت ته د دوی نور نه کینی چې د زندباد او مردباد چغې ووهي محصل د درس دپاره دی زاول دوی ته دا وایم چې راځئ نور ټول کارونه پرېږدئ تاسو چې د څه دپاره رالیږل شوي استئ خپلو مور و پلار خپلو کورنیو رالیږلی استئ خپل درسونه ووایي او ننګرهار پوهنتون به د خپلو امکاناتو په پام کې نیولو سره دوی ته اسانتیاوې برابروي امکانات به ورته برابروي ډېره مننه کوم کور مو ودان پتمن صاحب په پیل کې پای کې ستاسو نظر زما د ننګرهاریانو نه او د هغه استادانو نه چې په ننګرهار پوهنتون کې استادان دي او د ننګرهار دی او کلونه کلونه درس ورکړی دی او د ننګرهار د ټولو د مخورو نه هیله دا ده چې او هغه چارواکي چې دلته لاس وهي چې په ننګرهار پوهنتون دې رحم وکړي خپله لاسوهنه دې بنده کړي او محصلین دې پرېږدي چې په یوه آزاده فضا کې خپل درس ووایي نه دا چې زموږ د سیاسي نظریاتو قرباني شي او دغه ظلم د نور د پننګرهار پوهنتون کې پای ته ورسېږي ډېره مننه کوم ستاسو ټولنه چې په دې بحث کې مو ګډون وکړ کور ودان په پای کې بیا هم یادونه کوم هڅه مو وکړه چې د ننګرهار والی امنیه قومندان پولیس جرګې کې د ننګرهار د خلکو ځینې استازي هم دعوت کړو خپرونې ته خو متاسفانه په دې باندې ونه توانېدو تر بیا د خدای په امان